محترم حاضرینو ډیر ستړو ستومانه مرګرو څلورم ورځ ده نه تاسو آرام کړی دی نوم خوب سم کړی دی نوم دمه کړی ده خدا لمحات د دې تکلیف دا به انشاءاللہ ہمیشہ یاد ساتھی او یو لذت او یو خون با ستاسو زړه ته راځي الله دې کی چې دا کړهو تکلیف زمونږه او ستاسو ذریعہ د نجات او د خلاصونو ګرځي دار سنامخ کې زمونږه د جماعت انتظامیہ که زه یو نوم علم شاید زمانہ یو نوم ییر شي پاتې شي او هغه ته په تکلیف ورسی او مجموعی حیثیت باندې زمونږ د جماعت انتظامیہ د صوبې بیا انتظامیہ د ضلع او بیا زمونږه د ضلع ثوابای انتظامیہ د پولیس زمونږه اداري زمونږه طلباء علما زداغي ټول ډیر مشکور یم زدا علماء نه علاوه د عوام ورونو ډیر مشکور یم چای من سره په دې اجتماع کې او په دې حالو زلو په منډو تاړو کې مرګرتیا وکړه تاسو زما صفات کوئی وزا دومره قابل نیم تکړه نیم مخیار نیم یو ساده سودا انسان ما ومالا الله مرګري ډیر خواږه راکړي ډیر د کار راکړي دي ډیر د مینې او د محبت راکړي دي زه आवाज اس کارم نشم کوله تر سوچ ما سره زما مرګري نه زه ټول مرګرو ډیر شکریا ادا کوم او دا الله دربار کې دعا کوم چې الله دې لډیر اجر ورکړي زه د پنځپیر د خلکو خصوصا او د عامو مرګرو د خواوشا کلو علاو شکریا ادا کوم چای ملمانو تا د زړه د کومي هر کلی ویلې دي استقبال کړي خپل دیره بیٹکونه کورونه او ځایونه دا غي د پاره مختص کړیو زایونه والله ورګړي دي چای روټای خدمت کړي زما دعا ده چې الله دې دا غي کورونه د خیرونو او د برکتونو نه ډکې چونکه آخري راز دا آخري بیان ده زبدا کوشش کوم چې زه بیان ډیر وګد نه کم زګا زمانه مخکې جبال العلم د علم غرونو لوی لوی علماء خطابات کړل مسائل بیان کړل او پای کې هغه هیڅ کمې نه کړو ما ټول بیانونه اوریدل هر یو عالم چې بیان کو زه تا پس کې دم او خوشاله دم و د بیمارای د وجنه مستقل دی ځای کې نشم کې ناشته او زما دا ارزو او شوق چې دای بیانونه کوي او زی اورم نو مال دا مزرا کوي و د مرګرو حکمي چې اخیری بیان به تکې نو زه مختصر او لاندې یو څو خبرې کوم کله چې الله بنینو انسان پیدا کو نو د انسان نمخ کې الله دا دنیا پیدا کړې و په دې دنیا کې ملائکه اوسېدل پیریان اوسېدل
اللہ فیصلہ دا بنی نو انسان دا وجود اکڑا او ملائک را جمع کڑا وغی دیوی زب دنیا کے او خلیفہ پیدا کوم ملائکو مخبل رائے ورکڑا چکہ دیلے پیدا کے چستا ہم دو سناوی استا پاکی بیانی نو آخو منگا کہو او نور دای با دی یو بل وینی تو یی فساد بکئی خوخ استادا ملائک عالم الغیب نو و ملائک دا قتلیو چه بدی دنیا کی یو سسٹم روان دے پیریانو سیگی دی یو بل دشمنی کئی دی یو بل وینی تو یی یو بل وجنی دی دنیا رواج پا دی روان دے چھے انسانان با امدہ کا چل کئی دی تاوی تجربہ یو دا علم غیب او یو دا تجربہ عیسیٰ غجم الام وی منہ تجربیات نو دا یو تجربہ کڑائی جنگی او مخیزی او سوچ کئی چھے تاریخ دا گوری چھے دا شوی دی انجام دار آگلے نو کہ دیشی چھے آئندہ ہم دا سکی گی کلا صحیح خیجی او کلا غلط و اللہ ورطوی زب ہوئی گما او اللہ بنینو انسان پیدا کا و ملائکو تاوی انی جائل فی الارد خلیفہ ز دنیا کے خلیفہ پیدا کوم خلیفہ دا خلف نہ دے خلف وی رست و پادگی دن کی تا او چه فاتحه دا لام سرشی خلف نبیان آل فخلف من بعدهم خلف اضاعوا صلاة و تبعوا شاوات فسوف یلقون غیا زیو انسان پیدا کوم خلیفہ گنی معنی مفسرین کئی او حضرت مولانا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ او دا آغا تابدارو بیا گنی معنی ذکر کری دی یو معنی دا چه دا سی او قوم پیدا کوم یخلف بعضهم بعضا چاہی با دا یو بل نرست رازی نیکبئی بیا با پلاری بیا با زی بیا با نوسی بیا با کڑوسی دا یو بل بزای باندی برازی یو معنی دادا خلیفہ معمور قرآن دا طول معنی ذکر کری یا داود انا جالنا کا خلیفتا فی الارض داود اتمنگا معمور بزمگا کی گرزولے زتا تا حکم کم او تزما حکم نافذ کے تزما حکم خلق طرح سے نو خلیفہ مانا معمور یا خلیفہ دا پیریانو یا خلیفہ دا ملائکو خدا یو مانا علم او باغی باندی زمخ کے زم چالاوی انی جائلن فی الارد خلیفہ ززمگا کی او معمور پیدا کم زباغت حکم کم او غبا زما حکم خلق باندی نافذ کئی او خلق تبی رسی حدیث کے راضی دا بنی اسرائیل و انبیاء چیو تسوسهم الانبیاء دا انبیاء بدا غی سیاست کو نو سیاست دانا چی اغی الیکشن کولی اغی اٹھونا غختل دا غی سیاست داو چی دا خلق دا حقوق و نگہبانی خلق تا دا اللہ و امیر رسول دا اللہ دا مناہیونا منکول چا اللہ با تصوین و اغا بے خلق تا رسول و اغا بے خلق تاوی دا یو سلسلہ اللہ روانہ کرا او دا دید پارا با اللہ آغا خلق پیدا کول چی اغا با برگزیدو آبا نہایت پاکو دا غی پا لمن با داغ نو
دا غي په عقیده کې به فرق نو، دا غي په عمل کې به فرق نو، دا غي نه ګناه نه کېدو. چاہیے تے انبیاء علیہ السلام وی دا سلسلہ را روانه وا. دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دا حضرت ابراہیم علیہ السلام دور راغے بادشاہانو سر پنگی واچی دی، بادشاہانو سر مقابلی شروع شوی. خونه ابراہیم علیہ السلام ویلو چه اقتدار مال راکا، نو موسیٰ علیہ السلام فرعون تا ویلو چه اقتدار مال راکا، بلکہ دائے ورطوی ان ادو الی عباد اللہ، ما تا دا اللہ بنیان پریدئی، زو تا دا اللہ دین خیمہ، زید غلامین اخلاصو ما، زو تا سملار خیم. او دا دیو جد موسیٰ علیہ السلام مرگرے ادری دا غوئی یا قوم اتبعونی آدکم سبیل الرشاد، وزما قوم ما بس راشئی زدر تا سملار خیمہ. فرعون دا مقابلہ کی ہوئی اتبعونی سبیل الرشاد، ما بس راشئی زد سملار خیم. دو لار شوی، یو لار دا فرعون دا چاگم وی زد سملار خیم، او بل لارا دا موسیٰ علیہ السلام او دا آغد مرگرو دا چاگوی وی منگ بس رازی منگ دا تسملار خیو. دا بانا اللہ ندا پری خودی چه سبایو سڑے وی زنا خبرو ما تا پتا نوا زکا اللہ انبیاء را لگل لئاللہ یکون للناس علی اللہ حجتم بعد الرسول، چه دا خلقو دلیل و بانا پاتی نشی چه اللہ منگ تا پتا نوا، منگ تا سوک راغلے نو لاری راتا نوا خودلی، دا دلیل و بانے سبا پاتی نشی. او دا دی وجنا سورہ ملک موئی کلما القی فیہا فوج سألهم خزنتها لم یاتکم نذیر، چه جہنم تا جہنمیان غرزول شی ملائک با تی تپوس کئی سوک یرون کیا نو راغلے، سوک ملا نو راغلے، پیغمبر نو راغلے، چتا تے یو صحیح لارا خود لیوا قالو بلا قد جاءنا نذیرون. ہائی وی بے شک یو راغلے او چغی والی وی یو ملاو خو منگ سکڑیو فکذبنا منگ وی دے دروغ وی دے دروغ وی وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ منگ وی اللہ دا ندیر اس شے نے رالی گلے. ملائک بہتوئی ان انتم اللہ فی ضلال کبیر، تاسو نوئی مگر لوے گمراہی کی پراتوئی، تالا خواہ اللہ عقل در کڑے ہو کنا. نو دائی بچوئی کی وقالو لو کننا نسمع او ناقلو ما کننا فی اصحاب سعیر. ارمان دے چھ من کی عقل وے من قرآن اور ادلو نن بس من ازائی جہنم نو زکم زائی جہنم شو چمن یار داد دای جګړه دی وای ما پس راځه بل وای ما پس راځه یار څه په یو کې نیما نبیا به سبا ارمان او افسوس کې زما مهربان نن سوچو کا ځان بوګه چې سبا دلیل او باندې پاتې نشي. دا سلسله را روانه وا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اولاد د اسحاق علیہ السلام اولادو د اسماعیل علیہ السلام اولادو د اسحاق علیہ السلام اولاد کے اللہ ډیر انبیاء راولېږل، حضرت موسیٰ و حضرت عیسیٰ و حضرت ایوب و حضرت یوشع او نور ډیر انبیاء علیہ السلام. د اسماعیل علیہ السلام اولاد کے اللہ یو راولېږل آخری پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پختانوئی سل دی عمرہ کو یو دی ممرہ اب پختانوئی دی پختو یوزی الہ کر دے اور دیر بے غیرت دی پلار خون روانوی. یو پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ آگئی کی پیدا کو
او اغلی اخیری کتاب ورکو اغا دا عربو اغا طول معاشره بدل اکڑا عقیده والا دروانی نسامی تراؤستا عملی والا دروانی نسامی تراؤستا معاشرتی زندگی والا دروانی نسامی تراؤستا اغا ظلمون او زیادی چاہی با پا زنانو باندی کولو نو دا آغا زنانا حقوقی خودل آغا ظلمون او زیادی چاہی با معشومانو باندی کول نو آغا ورطا خودل آغا ظلمون او زیادی چھ معشومانی جناکای بے خخولی آغا ورطا خودل وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ آغا یتیمانان چاگئی سرفا ظلم کیدن آغا ورطا خودل ان الذين يأكلون اموال اليتامى ظلما ان الذين يأكلون اموال اليتامى ظلما انما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا دای ورتوی چې یتیمانی خور ګډه کې ور واچو اللہ بولا جہنم دائی کی دائی ورطوی ارائیت الذی یکذبو بالدین فذالک الذی یدعو الیتیم آغا سڑینا خبری چاہا قیامت نمانی قیامت نا انکار کئی فذالک الذی یدعو الیتیم دا آغا سڑے چاہا یتیم لٹی لی ور کئی ولا يحض على طعام المسكين مسکین او غریب پر ڈوڑائی باندی خوراک باندی تیز والے نکئی معاشرے بدل اکڑا مظلومان راوچت کا وغی براو گردول حبشی غلام را پاسو او چه مکے فتکڑا اگر توئی خانکابی توخی جوازانو کا غلامان شاہان و بادشاہان کرل آغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عرب آغا نقشہ بدل اکڑا آغا عرب چاگا دا یو بل دشمنانو او یو بل پا وجلو بے فخر کو تاریخ ذکر کئی بلوغ العرب احوال العرب دا نوفل افندی دارنگی سناجت الطرب دارنگی النجوم الظاہرہ دارنگی رسوم جاہلیت کے مولانا نجم الدین سیوہاروی چھ دا عربو یو الگ با اسمان دی سورنی اکڑا او تورا بے پلاس کے واغست آوگشے نو اگئی با خیرات کو دا خوشحالان چیزیں میں دا جنگ شو دا جنگ بھی نوا پکی آغا عرب چھ آغا دا یو بلدوینو تگیو نو اللہ وی وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا یاد کئی دا اللہ نعمت بتا سبان دی کلا چی وی دیو بل دشمنانا دیو بل وینو تگی وی بیو بل باندیو میلان گولا دیو بل مرگم فخر گانا تاسو رونا رونا گرزو لئی فاسباتم بنعمتی اخوانا تاسو دا اللہ پا نعمت باندی رونا رونا گرزے دئی وکنتم علا شفا خفرت من النار فانقذکم منها و صرف دنیا دا اللہ خیستا نکڑا آخرت ہم دا اللہ خیستا کا دا جہنم با کنار باندی اولاد وی داغی نے بچ کڑی تاسو باندی او احسان و نعمتیو کو دا انقلاب لالا یو یتیم بچے میدان کی ادرو چگو جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اگر نے یونیورسٹی ویلے ہوا نہیں کالج ویلے ہو نہیں باقاعدہ سداسی مدرسہ اسکول ویلے ہو اگر پاک بازو داغ دن باطن پاکو داغ زڑ پاکو
داغ توینت پاکو، داغ اخلاق پاکو، داغ عادات پاکو. نن داغ وارثان رالل خلق تی اریگی. نن داغ وارثان رالل زان نه بو بلا جوړ کی خلق یې رہی دور دور ویختوی پری خودی ازان به لیوانه کړي. داغ وارثان رالل داغا دینی پا شرمونو باندے و شرمو. اسلام بدنام کا، مسلمان بدنام کا، دین بدنام کا. تو خود پیغمبر وارث ہوئی دا تا دان سر سو کرل. تا باندے خو خلقو دا پیغمبر اگا شکل اگا ذہن کی راوستا. تا تا بے قتلوی بے زمانگا پیغمبر تخبل اولیاء دی روان اکڑا، شکل دی روان کا، اخلاق و عادات دی روان کا. تا سر بسڑے سو کی آغا پیغمبر چھ کافر راغلے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطوئی صحابہ تو یلی دل بیزاولا شای پای والا ورکی پای اسکل زکا آغا وقت کی دا خوراک نور سونا پای اسکل بیاو گیا وی مورنا شما وی بلا والا اولا شای بلا والا اولا شلا بیا مورنا شما وی بلا والا اولا شای یو یو بے والا لو شلا وہ بیزی اولا شلی او اگا پایسکل چدائیو کا دل اخلاق دا پیغمبر دیو کا دل ایمان راڑو بل ٹیم راگے او بیاو گیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیزا والا اولا شئی چپای والا اولا شلا ورکڑل وی نورس کے وی نموڑ شما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الکافر یاکلو فی سبعۃ امعاء والمومن یاکلو فی ماء واحد. کافر پہ وہ کلمو باندے خوراک گئی، مومن پہ یو کلمہ خوراک گئی. دا دی حدیث گڑی معنی محدثین ذکر گئی. یو معنی دادا چھ کافر داغ گیڑی تا خوراک زیو اغن مڑی گی زکا آگا بسم اللہ نوئی یو مومن بسم اللہ ہوئی آپ لکشی باندی مڑی گی. عرض میں داکو اخلاق دا پیغمبر خدا سی ہو، اخلاق دا پیغمبر رضائی خوری راغلی دا زان سرے دشمن دا پیغمبر راروان کڑے او جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل ضرور تا پاسی دو آغی شفارس لراغلی ما ووی طول رات لی ما تا بدی سوال جاب کڑے اسے بدر گلے ہوں. دادا آغا اخلاقو دادا آغا اخلاقو چھ دا کافر تا پوس لاتلے ناس دے ورطاو دا آغی بیمار پرسی کئی. دادا آغا اخلاقو دا کافر دعوت لاتلے لگا بیگا مولی احمد جمشید چوی دا کافر دعوت ورکڑے وغیلہ تلے اخبر کاری پکی کڑے ننا دا پیغمبر وارث راگے اعتراض لزائی گوری موقع گوری تولی فلانی زیادہ تلے تسلا تلے تولی تلے چونکہ اخبر توینات پاک نہیں نو پا بل چام دا گمان کئی چھ دیوام دیلا تلے چھ سبا غرض بئی سا دنیاوی لالج بئی سا مقصد بئی دا گمان کو پاگا چاہو گا چھ دا غوث نرسی مالا خوالار سے راکڑی زمان ضرورت نے پلس گننا زیاد راکڑی پا مولی دا گمان کے زگستا چوکی دارم دا دین محمدی چوکی داریم دا مرگرو چوکی داریم دا پاکستان چوکی داریم دا اسلامی مملکتونو چوکی داریم تولی پا ما دا گمان کے استاد دینتا و خطا کے فرق دے. شمشیر نے گزانی بچو گنت کسی شمشیر نے گزانی بچو گنت کسی نا قسم تربیت شو دے حکیم کس. خطور بعد خرابی اس میں نا سنگا جوڑا کی نہ سڑے آگا پا تربیتو نو باندے سڑی لڑشن کیا و نہ جوڑی گی او چه چا خطا پاکی اگا وی ما تے دیر اخولی لار خولا ما تے دیر خبر اکڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوان لگو گورا سیرت گورا
په درویش کاله کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د عربو اخلاق بدل کړل، د عربو کردار بدل کړ، د عربو معاشره بدل کړه، ظلمونه په عدل او انصاف باندې بدل کړل. یو صحابي فریاد وکړ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بدامنی دا او حالات خراب دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته ویادی تبوینی چوخذا با عراق نرا روانی د زیوراتو ډکوي لا تخافی الا الله، بغیر د الله نه بل چانه ونه یریږي، دا سیامن براشي. صحابي وای ما وتوی اینا دوار توي پلاره کې چاغه د توي قبيله غ ډاکوان دي، بدمعشان دي، غلدي، نو دا باغی څنګه راتیریږي. ما ته نبی علیہ السلام هغه محافظ ګرځیدلی، ای به خلکو حفاظت کوي. حضرت علی وای ما یو ښځه ولیده چې د کالو ډکه را روانه وه، ما ته تپوس وکړه چېرته ځې؟ وی ما ته وی د بیت الله طواف لزم. ما چې هغه ولیده چېرته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ما ورته بیا ویلې چې هغه ستا خبره رښتیا وه. ډاکوان مې محافظ ولیدل، دا امن والا مې ولیدل. دا که زه دا تاریخ بیانومه د دشمنو او د تربګنو، یو لوی تاریخ دی، هغه علماو مورخینو ذکر کړی. خبره را لنډومه، دغه انقلاب په سر راغی، دا تبدیلی په سر راغله، هغه دشمنای او تربګنای په امن څنګه بدل شوې. د یو بل دشمنان، د یو بل محبوبان څنګه وګرځېدل، هغه د خپل اولاد دشمنان، د خپل اولاد او زنانو محافظ څنګه وګرځېدل، کم یو قوت او کم یو طاقت و. راځئ هغه طاقت خپل کو، راځئ هغه میشن خپل کو. هغه میشن سو، هغه طریقه کار سوا. راځئ یو مختصر نظر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کار باندې اچو. علامه اقبال څه کوي؟ فاش گویم ما چې در دل مزمر است، فاش گویم ما چې در دل مزمر است، این کتاب نیست چیزی دیگر است. صاف در دوام آغا چې زما زړه کې پرته ده، دا یو عام کتاب نه دی، دا یو ناشنا کتاب دی. چون وجا در رفت جا دیگر شود، جا چو دیگر شد جا دیگر شود. چې دا یو زړه تا کوشي نو ټول بدن کې انقلاب راولي، او چې بدن کې انقلاب راولي نو بیا ټوله دنیا کې ملک انقلاب راولي. واہ زما شیخا، اللہ دی پتا رحمتونه ولیږي. حضرت شیخ القرآن نور الله مرقده چې کله هغه د مولانا عبید الله سیندی نه د مولانا حسین علی رحمت الله علیه نه قرآن وی، نو هغه راغی هغه د بنیاد نه کار شروع کړ. ځکه هغه د تاریخ مطالعه کړې وه، هغه د مخکې تاریخونو مطالعه کړې وه. تاسو وګورئ امام شامل په سنټرل ایشیا کې په روس کې تاریخ چلولی و. په هغه دور کې چې کله دلته سید احمد شهید او شاه اسماعیل تاریخ چلو، امام شامل تاریخ چلولی و، خو هغه تاریخ د هغه سر ته ونه رسېد، نتیجه یې ورنه کړې شوه. شهیدان شو، جنت یې وګټه، خو نتیجه مرتب نه شوه. چې کوم د قوم د اصلاح وه، سید احمد شهید او شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه توره راواغسته، ټوپک یې راواغسته، او زمونږ د علاقه او بنیر دای مرکز وګرځو. هغه د هندوستان نه را روان شوي وو، د هغه نیکه او تاریخ روان کړی و شاه ولی الله رحمت الله علیه، چې هغه فکري او ذهني تاریخ و.
داغ زیر راولگی شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ نو آغا فتوی ورکڑی چی ہندوستان دار یار دے و دار اسلام ندے داغ زیر راولگی دل نوسی راولگی دل آغایوی ترکمی با صبر کو تو راو ٹوپا کی راو آغستل یو طرف تا دا انگریز دورو دا غی اقتدارو بل طرف تا دا سکھ حکومتو بدی طرفونو باندی انگریزم شاعتا نارم شو پشکولی زگائی پہ دا سکھ حکومت ختمو دا شاہ اسماعیل و سید احمد شہید خپل مقصدو چمنگ با شریعت نافذ کو او دا غی خپل مقصدو ورسر امداد کو سنگ چی پا افغانستان کے روان دا کلنا شاعتا نور قوتو نا ادری دل آغای مراستا کولا آئی خپل کار پہ اوکا پزائی پری خودل او دا آغای نتیجہ دارا ہوا تا چھ شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ دا مرگری شہیدان کرل دا رستم پا خوڑ کی سخر راولا کی دا خپل زومی علال کو پنوخار کی 300 کسان اگے پا توپا باندی والو زول پا بالاکوٹ کی سید احمد شہید و شاہ اسماعیل شہیدان کرل پا کاغان و ناران کی دا غی باقی مرگری وجل او آغا تاریخ باندی و بوارو لے اوگے ختم کو بیاو تاریخو نا راو چاہتے دل افغانستان کی امنا ناغا آل لے ولی آغا طریقہ باندی روانا نشوا کما طریقہ چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت نافذ کو ٹوپا کی راغستے ہو قوتونو لے شکست ورکو امریکہ و روسی پشا تنبول خوشات ایسو گلاڑو آغا تاریخو نو چالی دل خوننو ما زپدی مطمئن نیما ولی خالق دے منگو تا دعا کو اللہ دی نورو ما پا شریعت باندی کلک کی و زمان عدد دائی چی خبر سپینا و صفا کو ما پا خواہے لیو ما دا قربانائی گڑان با تینا جوڑ کی وکے ور سر بیاو کرل ظالم الغیب نیما خو مالا اللہ عقل و سینس را کردے مالے پو را کردے دا زا تاریخ مطالعہ کم زا گورم زا جذباتی دا سنیم چی زمان پا عقل جذبات غالب شی زا الحمدللہ عقل پا جذبات غالب کم او ننم در تداوام چا افغانستان کی برازی انقلابو نلا دا پدائی اولاڑا خبران ندا دا بکیگی دا سی با روانی دیر سدیلا خو یو خبر کوم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاریخ تا اگورا پاگی روان شنو تبا پا درویش کالا کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انقلاب راوستو شریعت نافذ شو احکام نافذ شو دا زکاة دا پارا بیت المال جوڑ شو زکاة برا جمع کی دو او پخبلو مصارفو باندی بلا کی دو چا نزنان سرگن شو اگر رجم شو چا غلاو کرد آغن لاس کٹ شو داولیو شو امتداد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغ خبری نوا دا کمی نا چیز منگا شیخ اللہ دی پر رحمتو نولی گی او اللہ دی قبر منور کی دا کمی نا چاگه ابتدا کردی وا اول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا توحید آوازو چت کو او شفق اتیا صورتنو کی یو دا توحید خبر دا میدان کی وہ اولادو او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوی ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحو او خلقو ود یو غاب الخوان راغلو ڈالو قولوا لا الہ الا اللہ تفلحو وائی بید اللہ نبلاجت سر گلو والا نشتا وائی بید اللہ نبلاجت پورا گلو والا نشتا وائی بید اللہ نا درد و تکلیف لری کولو والا نشتا وائی بید اللہ نا جتون سر کولو والا نشتا تفلیحو تاسو بکامیاب شئی روایت کے راضی فَمِنُمْ مَنْ يَسُبُّ وَمِنُمْ مَنْ يَعْصُوهُ عَلَيْهِ التُّرَابِ
چا ورته کنزل کول او چا په خاورې نستلې چا ولا په مخ باندې توکلا او تر غرمې به رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړو غرمه وړه راله او لاس کې د اوبو لوټه وه او دته اوبه اچولې او د مخ وینځه هغې چې د پلار حالت ته وکتل نو په ژړا شوه پلار والا په سر لاس راکړه بچی جاړم زه الله دې له رالېږلی یم شیخ القرآن الله دې په رحمتونه ولیږي زموږ دې کلي کې یو مشره ښځه وه الله دې وبخي ګلای به یې بېوته وي اوس زامنو کې الله عالمان وسو کې پیدا کړي هی به موږ له کار مار کو کپړې وې وینځلې مشره ښځه وه پولیس شیخ القرآن روان که هغه د دې ځای نه ورپسې پیدل روانه وه هغه د درې مقبرې پورې اواز به کوه ظالمانو د خدای توحید بیانوي ځکه جیل ته بیایي د الله توحید چغه وایي ځکه جیل ته بیایي ړومبي ړومبي چې دا ټیپونه راووتل نو هغه غونډه گاڑی و پا ٹیپ باندی یو خواہ بل خواہ پٹھا و تاویدہ ذالکو ما وڑوکیو ما شیخ القرآن یو تقریرو کو پا شب قدر کے اور تقریر دا ازائی کیو چو خلقو ٹوپا کی راوڑی وی اور پا شب قدر کی او سڑیو محتمیم سے بیوتوی دم لوڑ بدانی ہو اور زمانگا پا خوانے مر گرے ہو اڈیر سڑاورو هغه خلکو ته وی و خلک راشي که خبره نه منئ نو دې مخ ته خو لږ وګورئ کنه چې دا مخ د دروغجن دی او که د رښتیني نو شیخ القرآن تقریر له لاړ خلکو ټوپکې راوړي وي چار چاپېره ټوپکې وي او وی که ده خبره د زیارت وکړه نو ولوبې خان بادشاه مولانا صاحب الله دې وبخي شهید اذان اول هغه بیان وکړه او نوی نوی دا ٹیپونه راو دیو منگ ځان سره هغه ټیپ وړیو هغه بیان وکاو بیا د شیخ نمبر راغی او شیخ القرآن چې تقریر شروع که نو الغله خو الله شکل هم داسې ورکړی چې سړی به وي چې دنه بل خوا ونه ګورم هغه له الله اخلاق او عادات هم داسې ورکړي او نظافت او صفایي ښایسته کپړې به یې چولې وي خیستا گرگابای بیوی کلی شیروانی بیوا شمله بیوالی وا او عام کلی کی با بیاد زمیدار گونتی ٹوپای وا سادر با پوگو و چه تقریر و بیان لبتو زان بے تیار کرو شیخ القرآن چه تقریر شروع کا دا آیاتون شروع کرل پا خدای یقینو کا دا خلق بدا سی جرکی دل آغا آیاتون وی او چې کله و سخته وه نو شیخ القرآن به بیا د قرآن آیاتونه ډېر وي تقریر ټیپ شو منګه راړه زمونږ خوا د کلي منځ کې کور و تقریر ما زما مور وه الله دې وبخي او زمونږ ګاونډ کې یوه بای وه ترجانه بای لوارانو کې وه مشره ښځه وه نو منگا چلای ٹاکولی وی وگی ٹاکولی وی پا خواب کٹ کے واچولا پا کوتاکو بیوال زمان کلی که او چرسی او سم جوان دے دے تا جسو کوئی جوار ڈوڑا نوے اگا وی لاغلی چی خلقی پلا وڑو وی نو پلا وڑو بیوال نو بیا بے اگا توکی صفا کولی دا بای تر جان بای ناستوا زما مور وا یو دو خزی نوری وی هغه چلای هغه توکی صفا کولی په خوانه مشرانو ته پته ده که شران خو ځدان پیژني اوس خو تریشری دي ما هغه ټیپو لګو چې دا آیاتونه شروع شو او شیخ القرآن په خپل طرز آیاتونه وی نو هغه ترجانه بای خپل پلاو را واغسته او اوخ کې صفا کولې او جړلې نو یو افسوس یو که وی و محمد طاهر الله دې شیخ القرآن نو مدرسې ته تلو و محمد طاهر الله دې الله جنتونه درکړي موږ د شرک نه راوېستو موږ خو زیارتونو ته سرونه کته کړیو موږ اولیاء ته خدایان وی
منگ نا خو اللہ ارشو دا آسان کار نو نن خو منگا سٹیج دے او خو خوشحالی و بیان کو زما اول رزو کی دا جگڑی مگڑی وکی دی بنیر کے اوزل تماچے راوتی یو کس ماتا وی جیدن نرادا جنگ شما زمڑا ما کبڑی ڈیرا کڑی دا دا سے نورو زائنو کی اس الحمدللہ اس کو موحیدین دی ارزائی کی او دا توحید صدا اوچھتا شوی دا او چغی دی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول خبر داوا چھتا یو اللہ عبادت کو یو اللہ سر بلسوک شریک وی صدارو نگردوئی دا کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکینہ ہجرت کو مدینی منوری تلائے دا دیر مجبور آئینا دا دیر تکلیف سارا دا دیر دا عذرون سارا خواگلا اللہ مرگری ورکڑیو مرگری دا سیو نن کا زوان مالا و مالا دیر خواگ مرگری راکڑی دی نو غلطا ندا اغلا و مالا مرگری ورکڑیو چه زمان مرگری دا دی چه بمازان قربانی نو دا آغا مرگری بسنگو زکا آغا وی لو انفق احدكم مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصفا کہ تاسو کی او تند احد دغر عمرہ سر زر خرچ کی دا صحابہ یو کوڑی او یو اوگی تا نشای رسیدے زکا دا غی صحبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب شوئے ہو صحبتم یو اثری زاڑا مرگری دا شیخ القرآن زو اللہ دیر قدر کو زکا زوام دائی دا حضرت شیخ دا صحبت مرگری دی زمان مرگری زی قدر کم زمان مرگری زمان دا صحبت مرگری دی ہاں انسانی فطرت دے او غلط کار سڑے ہوئی نہیں غصہ کئی واقعا غصہ ہم گوارے دا پا بد نیت باندے نہیں ہے پا خن نیتی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ مرگری ورکڑل حضرت ابو بکر دا ترو میدان تلار حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنوی پا بیسرہ سملاستا صحابہ اقبل خزی بازو پری خودی مکہ کی او مدینی تے ہجرتو کو سرد اغمال دولتی عرص پری خودل او لار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکی تا چراتو صحابہ توئی اینا ننزلنا غدا سباب منگا کمزائی بیس طریق دو فَإِنَّا قِيلًا لَمْ يَتْرُكْ لَنَا مَنزَلًا عقیل کو زمنگا کورونا کب زکڑی دی منگتا و زمن کورونا نپری دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطوئی قال فی المحصب اغال گاڑی کی خوڑگائی کی با پلی بیس طریق دو خیر دے اس خبر ہم دا دا مشر کاری مشر تسلی ورکی مرگر اللہ مشر دا مرگر اللہ ڈاڈ ورکی مشر مرگر اللہ سڑک اٹھائی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینی منوری تا ہجرتو کو اس لگ مخ کی اگورا سیاسی میدان تا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ توحید اکڑا مرگری پیدا شو او الحمدللہ آغا مرگری ور سرکلک ادری دل یو دویم سٹیپا یو دویم قدمی واغستا چوی قتل دل دی مکہ کی ابو جال او دا آغا مرگری اڑم شو خلق منظم کول او یو کول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چی پتہ لگی دا نو آغا پا مدینہ کی اڑم شو یہودو سر معاہدے اکڑے یہودو کہ نن زمانی ملاو طالب وے معاذ اللہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے فتوہ کرے ہوا چی منگتا ہوئی چی یہودیانو سر مدائی او سر زرناستے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غی سر معاہدے اکڑے او یونا دونا درینا لسنا یویش معاہدے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کے کڑے ہوئے اغلا اللہ یو عقل ور کڑے ہو زانتے پا مقامی پا کلی کی دشمن نہ پیدا کو کمکل سڑے زانتا پا کلی کی دشمنان پیدا کی کمکل ملا پا کلی کی اول زانتا مخالف پیدا کی بیا وہی مسئلہ کو نو کلی خو زان سر ادرو مرگری کا کنا
نن چې زما زی کوم په کلی کو زما کلی والا ځایونه ورکوي خلکو لا ډېرې ورکوي پټي ورکوي لارې کوڅې ورکوي کله ځان سره ودرو کله ځان ته مو دشمن کو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم معاهدې شروع کړې دویم سټپ دا واغس چې پته ورته ولګېدل چې مکه کې مشرکین ولګېدل اقتصادیات مضبوطی هغه اعلان وکړ چې راړی پیسې راړی زیورات راړی او موږ ابو سفیان او دی لیږو چې تجارت به وکړي او پیسې وګټي چې په هغې باندې وسلې والو او بیا به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جنګ کوو ښځو پکې خپل کالي او زیورات ورکړل چې کله هغوی شام ته لاړل او تجارت دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم سره معاذ الله او صحابه سره ډاکوان نه وو چای قافلې ته لاره کې ودرېدل او د هغې نه پیسې او مال اخیسته نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته وه چې دا مال زما مقابلې له روان دی سپلای لاین یې ورته بندو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بدر ته ووت چې لاره ورته بند کړي صحابه انسانانو کې جذباتیان وي یو څو کسې مخکې لېږلي وو هغه یې ولګېدل یو کافر یې مړ کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومه منصوبه وه هغې ته خبره روانېده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه په بدله کې دیت ورکړ ولې دیت ورکړو ځکه هغه وی زما منصوبه هغه لا مخکې سټپ دی او مخکې قدم دی راته دې ځای روانوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه وروسته ځان سره صحابه بوتلل او په بدر کې ورته بیا ودرېده سپلای لاین یې ورته کټ کړ او د هغې نه جنګ بدر جوړ شو موقع راله او رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا هغه خپل کار وکړ مخکې لاړ رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یو قدم یو ادا یو حدیث زما په سترګو وګوره نو ته به پې پوه شې زما په زړه پې سوچ وکړه نو ته به پې پوه شې زما په عقل وګوره وتله نو ته به پې پوه شې زما مهربان نو چې ته پې نه پوهېږې نو ما خو پرېږده که نه ما ولې د خپل کار نه پاتې کې ما ته ولې رکاوټ جوړېږي جوړېږي به داسې ډېر رکاوټونه ډېر به راځي او ما به د کار نه پاتې کوي خو ما نشي پاتې کولی د خپل کار نه زه په لاره کې چاته نه ودرېږم زه خپل مقصد لا روان یم بله ورځ پنجاب کې یو ملګري څه خبره وکړه ما ورته ویل ګوره ډریور ګاډی چلی نو چې هغه ته ټیر پنچر شي نو هغه زر ویل پانه راوالي جیک ولګوي او هغه ټیر وباسي هغه ګاډي کې کېږي او سټپني راوالي هغه ورته ولګوي چې بازار ته ورسم بیا به ګورم کومې سوارلای چې په ګاډي کې ورسره ناست دي هغه ضرور رسوي او بیا ټیر وسي پنچري لا چې دی کې دا پنچر ولګو او پنجري چې وګوري چې پنچر پکې لګي نو پنچر ولګوي چې ورته وایي نه دی خو برس کړی شلېدلی دی کې پنچر نه لګي دی وایي ټوپ خو پکې لګي وایي نه ټوپ هم پکې نه لګي نو دی هغه ټیر راوالي کچرې ته یې وغورځوي او بل نوی ټیر والي اشاعت توحید و سنت یو ګاډی دی په دې کې ارکان سورلای دي او هغه ناست دي او نن سبا زه د هغې ډریور یم زه یې چالوم که ما ته ټیر پنچر شي که هغه ناظم اعلی او که هغه ناظم بلای او که هغه بلی او که هغه بلی زه هغه ټیر راوالم پنچري له وړم چې پنچر پکې ولګو 10 کاله مې په پنچر ولګولو وشو او ټیر ټیکېږي نه اتره ته بیا وایي ټیکي کا نو زه هغه ټیر راوالم کچرې ته یې وغورځوم او خپل ګاډی بیا ما ولې منې کې که ما سره ملګرتیا کې راځه ما بیا مخکې راځه او که نه ما ایسارې زه ګوره د ایسارېدو والا نه یم موږ عزم کړی موږ قصد کړی اراده هم کړې ده موږ د شیخ سره وعده کړې ده
چې ان شاء الله قیامت کې به تا ته مختورونه نه یو موږ به ان شاء الله اسکه غړی ولاړ یو او موږ به دا په هسکه غړی وایو چې تا راته کوم میراث پرېښودی و موږ د هغې نه په لکونو مخکې بوتلی رسول الله سلم هغه پاک و معصوم و د هغه نه ګناه نه کېده د هغه نه غلطي نه کېده نو هغه په 23 کاله کې انقلاب راوستو بیا د هغه نه وروستو خلافت شروع شو اول خبره مې کړې وه انسان انی جعلک خلیفة فی الارض زه به انی جعل فی الارض خلیفه اول انبیاء دغسې را روانو خلفا بیا د هغې نه وروستو د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد خلافت شروع شو حضرت ابوبکر راغې عمر راغې عثمان او علی رالل بنو امیه رالل بنو عباس رالل او بیا خلافت عثمانیه راغې د هغې دوه طریقې وې یو خلافت اختیاري و او یو خلافت غیر اختیاري و خلافت اختیاري په دوو طریقو باندې و یو دا چې مخکې خلیفه راولګېد او بل یې جوړ کړ ابو بکر صدیق راولګېد حضرت عمر یې جوړ کړ حضرت عمر راولګېد هغه دویم خلافت هغه شورا جوړه کړه په شورا کې حضرت عثمان حضرت علی حضرت طلحه حضرت زبیر حضرت سعد دا شپږ کسان یې واغستل او هغه ته وی اصحاب الحل والعقد هغه مقرر کوي تاسو به خلیفہ جوړوي اصحاب الحل والعقد دا هغه لپاره بیا شرطونه بیا د خلافت لپاره شرطونه د خلیفہ لپاره شرطونه پاغي باندې علامه ماوردی بهترین کتاب لیکلی احکام السلطانیه دا سے نور لیکلی شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ حجت اللہ البالغہ او نور لیکلی دی بیا پاگی تا دیر نظم دورم ملا نیما ملائی نخیر خدا در تماما چی او خلافت روان شو دا خلافت کل پا زور راگے لگے بنو امیہ دور کی کل پا طریقاوی اختیاری راگے لگے داگی نمخ کی بیا خلافت عثمانیه راغې بیا هم ختم شو خو خلیفہ له څه پکار دي لنډه خبره کوم خلیفہ له لس شرطونه دي پای کې یو دوه وام یو دا چې هغه امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم او قرآن د پیغمبر حدیث هغه وګورم تا ته پته ولګي قرآن وایي كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يصنعون اب ياوي كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون دا یو یا سورہ مائدہ کی دو ظاہر كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه یو زیتا تمراڑی لبیسا ما کانو یفعلون او ورپسیتا تمراڑی لبیسا ما کانو یسنون علامہ نصفی وی حاضا ضم للعلمائی والاول للعامہ دا دویم آیت وچ لبیسا ما کانو یسنون دا رد پو علماؤ زکا دیو اللہ دا دا منکرات و طریقی جوڑو لی کلوے ورطا یو طریقہ دا بدعات جوڑولا کلا بلا طریقہ کلا یو لارا و کلا بلا لارا اول اول للعامہ اول رد پا عوامو باندی زکا عوامو بکولا ایدہ تا پوسنا کچھ دین دیو کنا ضربیوی علا بلا برگردنی مولا بس مولا ذمہ دار دے او مولا باوی وی بیدامیان دا خدای خویان دی امنگا مولیان با بسوار جنت تزو پا یو بلی راڑولا ننا اول امر بالمعروف او نهی عن المنکر او دا دی وجہ حدیث کی رازی مرو بالمعروف و نهی عن المنکر
ادا اللہ دا دین امر کوئی او خلق دا منکراتو نمانی کوئی خلق دا نارواو نمانی کوئی فإن الامر بالمعروف والنهي عن المنکر لا تدفع رزقا ولا يقرب اجلا دان رزق کما یو ننیٹا نیزدے کئی امر بالمعروف و نہی عن المنکر گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اللہ لیوشکن یعممهم اللہ بعقاب منہ کہ تاسو امر بالمعروف و نہی عن المنکر نگوئی اللہ با عام عذاب راولی گی دا خلیفہ دا پارا یو دادا دویم دادا چاگا و مدافعات کئی دی مسلمانانو دا مسلمانانو دا ملکونو نبا مدافعات کئی دا مسلمانانو دا ملکونو حفاظت وکئی دانا چھ با مسلمانانو ملکونو با تباہی کئی دا آغی حفاظت وکئی قدم با قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا خلفاء دا کول او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وقت کی دا حضرت ابو بکر دور چھ دا آغی نباد راگے یا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کم شپک کسا مرتد شویو خواہ سو شپک پائی کی یو دوو چاگئی بیا ایمان راوڑو یو پا کی کاتب دا وحیو چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وحی بے اول لکلا اب یا مرتد شو خرستوی بیا ایمان راوڑو چا دا پیغمبر پا وقت کی مرتدین پیدا کی دل توی بلا سوک دوے چا دا پا وقت کی با مرتد نا پیدا کی گی سوک با دا حدیثو نا انکار کئی سوک با دا قرآن نا انکار کئی سوک با دا جبریل نا انکار کئی دا سا خبر دا دا سا کمین دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقت کیوں مسلمت القذاب پیدا شو اسود انسی پیدا شو خواہی ام سر خوڑ لار لو داغی اگا تاریخونا ختم شو زندست نامی فرخی نوشی روا بعدل زندست نامی فرخی نوشی روا بعدل گرچی بس گزشت کی نوشی روا نمان واپیر لا شراکی سپردند زیر خاک خاک سنا بخورد کا دوست خوانمان آغا خاورو دا سی خوڑا چاڑو کی ام پاتی نشو او ننم دا نوشی روان نم جوان دے دے ننم دا شیخ القرآن نم زندہ باد دے تا کارو کا بڑا پریدہ دا خلقو خبری نم مرتدین پیدا شو دا حضرت ابو بکر پا وقت کیا ڈالا پیدا شوا او اگئی کلمہ ہوئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہوئی خو سرد آگی نا آگئی ہوئی منگ با زکاة رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورکو ابو بکر لا نورکو زکاة نے انکار نو کرے خو صرف زکاة ابو بکر لا نورکو پخبلا بخواخا بے کو حضرت ابو بکر وی خواہ زبدائی سر جنگ کو حضرت عمر گنتی سڑے اگوا تودرید یا تسکے ہاں چاہ سر جنگ کے چاہ کلمہ وی مسلمان دے حضرت ابو بکر ورطوئی واللہ لو منعونی قالا کانو یودونہو الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو قاتلنہم قسم بخدای کدا ایمانا یو پڑے منی کی چاگی باندی دو اوخ پا تڑی اقالگا پڑی تاوئی چوخ کے نہیں اشی کی او بیاوالا دا اخپاو تڑی چی پاسی نے عربو با اگیلے یو پڑے جوڑ کرے ہو بیا بے او کوارنگو نہیں جوڑا کرے ہو بے وطوا چولا نو چوخ بے پاسو نو بے رواغستا پا سر بے کی خدا دا اسم چی دا سپینٹو کے پا سر چولے دا پاس بے کوارنگو نہیں پرتی دا آگا دا حضرت ابو بکر وی کہ یو پڑے رانا منی کو قسم پا خدای جنگ بور سرکو او حضرت ابو بکر وی حضرت عمر ورطوی چی بیا دائی سر جنگ کے نو اسامہ خو ملے گا پلا کنا اندرونی راتا فساد دے حضرت ابو بکر وی اغبا ام لیگم ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت کے لے گا او حضرت وفات شاو دے پات شاو اس بے لیگم حضرت ابو بکر ورطوی لو جرد کلاب المدینہ برجلے ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کدو مدینی سپید نبی علیہ السلام بی بیانی دخپو نراکا گی بیا ومزو ساما لیگم او دی سر با جنگو ما
دو دای مقابله وکوما کده نن زمانی مولای مړه غي کلمه وي دې ور سره جنگ کوي کلمه وي حضرت ابو بکر وي حضرت عمر وي ما چې دا ابو بکر دی اعظم تو قتل قد شرح الله صدري الله زما سینه کولا وکړه او ما وي زوم در سره مرګره او درېږي به قائد هغه ته وي چې هغه په خپل موقف کله ګلاړي قائد هغه ته وي چې هغه یو عزم وکي بیا د هغه نه رستو کیږي نه قائد او لیډر او امیر هغه ته وي خلیفہ او امیر المؤمنین دا یو شی دی چې هغه یو قصد او اراده وکړه هو دلایل ورته معلوم شو اراده غلطه پرې دی خدا نه چې هغه وایي یاره مرګري را نه خپکی یاره تاسنس کی یاره جماعت نو ځای کی دا پروا به نه کوي او خپل کار مخ کې بیاي او دا د اولو العزم خلقو کار دی چې هغه کلکی مضبوطی او استقامت والی حضرت ابو بکر صحابه ولېګل وې دو کوي دی وای هاي د سمندر نه پوری شو کشتای پوری کړي ابو الله الحضرمی دا غدستی مشرو کم چې ور پسې تلیو صحابه ته مرګرو ته وای موږ د خو امیر ویلی چې دای گرفتار کړي کشتاشته نه خو دریاب ته دانګي کډوب شو نډوب شو او کلاړو نو بینیو اسونه په دریاب واچول د چا گیټولا پړکولا دریاب راغی او چا زنګلولو لا او چې پوری شو مانین د زکات گرفتار کړل ابو الله الحضرمیل دی ولار دی غوي الحمدلله الذي ذلل بحره الحمد لله الذي ذلل بحره وانزل بالكفار اهدى الجلائل عجیب اشعار عجیب خلقونو د صحرا خلقو د خشکو خلقو صحرائی مخلوقو وغیل الله سورہ عقل او زیرکتیا ور کړی وا الحمد لله الذي ذلل بحره وانزل بالكفار اهدى الجلائل دعونا الذي شق البحار فجاءنا باعجب من فلق البحار الاوائل دا الله دنوا ما چې موږ دریاب د خپود لاندې کو پخوان اولاد موسی علیہ السلام برګر له دریاب دو ځای کړو او موږ له دریاب د خپود لاندې کو او امانی د زکات یونی ولا راي واستل چې کله اسلامی مملکت هغه مضبوط شو نو بیا هغه خپل قوانین اسلامی نافذ کړي نو تی مضبوطی تو ته پرې دی اوله خو تلک مضبوطی تو ته پرې دا کنه یورپی ملکونه راولا کېدل عراق تباہ صدام یونی هغه پانسی کو لیبیا تباہ کړه او دا هغه مشرونی و کرنل قذافی هغه وجه افغانستان دړې وړې او تباہ برباد کو نن که په افغانستان کې په امن ناس دي د پاکستان د وجه نه ناس دي آج اگر افغانستان میں امن ہے پاکستان کی وجہ سے ہے پیچھے پاکستان کھڑا تھا اور پاکستان ساتھ تعاون کر رہا تھا اب بھی پاکستان اگر نہ ہو ایک منٹ بھی وہ نہیں ٹھہر سکتی پہلے بھی آئی تھی پہلے بھی طالبان کی حکومت آئی تھی 1 گھنٹہ میں امریکہ نے سب کو ختم کر دیا پیچھے پاکستان ایک قوت ہے ایک طاقت ہے ایک ایٹمی قوت ہے پاکستان کا ایک مستقل فوج ہے جو ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے یہ فوج ہے یہ حرم کی حفاظت کے لیے ہے آج لوگ پاکستان کے خلاف ہماری اداروں کے خلاف بول رہے ہیں ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ کب تک یہ چلتا رہے گا کس وقت تک چلتا رہے گا نبی علیہ السلام نے 23 سال میں پوری ملک عرب میں انقلاب لایا وہ معصوم تھے وہ پاک تھے ہم گناہگار ہیں 23 کو 4 میں ضرب دو ہم تب انقلاب لائیں گے اور اسلامی قوانین صحیح طریقے سے نافذ ہوں گے
اور یہ انشاءاللہ وقت آنے والا ہے. آنے والے دور میں پاکستان مسلمانوں کی پناہ گاہ ہوگی. آنے والے دور میں پاکستانی افواج سارے مسلمانوں کے لیے امن کا پیغام لے کر جائیں گے. انشاءاللہ پاکستان یہ مسلمانوں کے لیے واحد ملک ہوگا. آج اگر ہم اتنا اجتماع مقرر کرتے ہیں، ہماری اوپر کوئی پابندی نہیں، انتظامیہ کی طرف سے بھی نہیں، ملک کی طرف سے بھی نہیں، اداروں کی طرف سے بھی نہیں. یہ کیوں؟ اگر اسلامی ملک نہ ہوتا ہم ایک درس اور ایک بیان بھی نہیں کر سکتے تھے. الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم اس ملک میں امن کی زندگی گزار رہے ہیں. ٹھیک ہے، ایسے حالات تو ہر دور میں گزرتے ہیں، آتے جاتے ہیں. کبھی ہمیں بھی تھریٹ وغیرہ ملتے رہے. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جو ٹائم اللہ نے مقرر کیا ہے، لا یستقدمون ساعتا ولا یستاخرون، ایک منٹ بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکتا. لا یستقدمون ساعتا ولا یستاخرون. ایک دفعہ بادشاہ آیا تھا، بیت اللہ کا طواف کرنے لگا. ارد گرد اس نے اپنی فوج اور سپاہی کڑی کی کہ اندر کسی کو نہیں چھوڑنا. اسی میں ایک زمیندار بندہ، ایک سادہ سودہ بندہ صفوں کو توڑتے ہوئے اندر داخل ہوا، طواف کرنے لگا. بادشاہ سے پہلے حجر اسود کو چومتا رہا اور بادشاہ کو کہتا رہا باہر ظلم کیا کہ اندر بھی آپ نے حرم میں بھی ظلم شروع کیا. طواف جب ختم ہوا تو بادشاہ نے حکم کیا اس کو زمین حرم سے نکال دو. ادھر جلاد کو بلایا اور جلاد کو کہا کہ اس کا سر قلم کر دو. بادشاہ کا وزیر برمکی کڑا تھا تو اس نے کہا بادشاہ یہ دیوانہ ہے، یہ پاگل ہے، اس نے جو کچھ کہا ہے اس کو معاف کر دو. بادشاہ نے کہا نہیں، میں اس کا سر قلم کر دوں گا. وہ زمیندار، وہ مجھ جیسا سادہ سودہ، وہ ہنسنے لگا اور قہقہے لگانے لگا. بادشاہ کو وزیر نے کہا دیکھو تم اس کا سر قلم کر رہی ہو اور یہ پھر بھی ہنستا ہے، یہ دیوانہ ہے، پاگل ہے. بادشاہ نے اسے پوچھا کہ کیوں تم قہقہے لگاتے ہو، ہنستے ہو؟ اس بندے نے کہا بادشاہ بھی پاگل ہے اور وزیر بھی پاگل ہے. اللہ نے فرمایا لا یستقدمون ساعتا اذا جاء اجلهم لا یستقدمون ساعتا ولا یستاخرون. جو نیٹا، جو ٹائم اللہ نے مقرر کیا ہے وہ ایک منٹ بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکتا. بادشاہ کہتا ہے میں اس کو قتل کرتا ہوں، وزیر صاحب تم کہتے ہو کہ اس کو نہ قتل کرو. بادشاہ حیران ہوا کہ ایک ایسا بندہ ہے. ادھر عرب کا مشہور شاعر، اس نے اس کے بارے میں فرزدق نے کہا هذا الذي تعرف البطحاوة أدوه، هذا الذي تعرف البطحاوة أدوه والبيت تعرفه والهل والحرم. یہ وہ انسان ہے جو زمین ہل اور زمین حرم والے جانتے ہیں. وہ تھا زین العابدین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نواسا، خاندانی لوگ جن کی طینت پاک ہو، جن کے خون میں اپنے آباء و اجداد کا اثر ہو، وہ کبھی کسی سے نہیں ڈرتے. حضرت شیخ القرآن اکیلے تھے، انہوں نے انقلاب لایا. تو کیا آپ لوگ انقلاب لانے کے لیے تیار ہیں؟ آپ میرا ساتھ دو گے؟ آپ انشاءاللہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ ہم پاکستان کی حفاظت اکٹھی کریں گے. پاکستان کی حفاظت کے لیے مل کر ہم سرحدات کی حفاظت کریں گے. انشاءاللہ ہم اتفاق اور اتحاد کے ساتھ قرآن و سنت کے قوانین کو نافذ کریں گے.
اور انشاءاللہ وقت دور نہیں کہ پاکستانی افواج بھی، پاکستانی ادارے بھی، پاکستانی عوام بھی، پاکستانی علماء بھی انشاءاللہ ایک ساتھ کھڑے ہو کر اس ملک کی دفاع کریں گے. اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے. دعا کریں بیٹھے، دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے. استغفار ہوائی ہو، درود شریف ہوائی، بیا دعا کرو. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ وقنا عذاب النار. اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. اللہم قونا فی رضاک وخذل الخیر بناسیتنا وجل الاسلام منتہا رجائنا. یا حی یا قیوم لا الہ الا انت برحمتک نستغیث. اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. دعاو کئی چاچ منگلا قرآن و سنت پلاس کرا کڑے دے. حضرت شیخ القرآن داغ مرگری زما والدہ محترمہ، زما ترونا ماسکانی، زما اسخر، زما ماما گان، زما نکان او زما ټول رشتہ دار چی سور وفات شوی دی، اللہ دا ټول مغفرت نصیب کی. ټول مسلمانان کناری نو که زنانوی که مشرانی او که کشرانی چی سور وفات شوی دی، اللہ دا ټول قبرون منور کی، اللہ دے مخی ترہنا کی او اللہ دے اغا جان خیستہ کی. زمان دا جماعت علماء عوام، زمان دا ذلی امیرو حاجی دلبر خان چاہو بدی اجتماع کی دیر خدمت کو، اس دا اغا اولاد دے. زمان گا مرگرے ہو دا ٹوپائے جی سیب، دا کالا جی سیب عبدالغافر او نور گن مرگریو چاہو فات شوی دی، اللہ دا ٹولو مغفرت نصیب کی او اللہ دے آگا جان خیستہ کی. سورہ مسلمانان رونا چاہ دے اجتماع تراغلی دی، دا اللہ دے اغیلہ پہار یو منٹ او پہار یو سیکنڈ دا زرگونو کلونو اجرونو ورکی. او اللہ دے دا عمل زمانگا قبول او منظورو گرزئی. اللہ دے زمان دا ټولو ذریعہ دا نجات او دا خلاصونو گرزئی. سورہ بیماران دی یا دل دی یا پکورونو کی دی، دا غی دا پارا دعاو کئی چی اللہ ټول صحت کاملہ ور کی او اللہ روغ رمٹ کی. پا جیلونو کے بلا مسلمانان مظلومان پرات دی، دعاو کئی چی اللہ غی دا جیلون اخلاص کی، اللہ پا خوشحالو خپلو کورونو تراولی. بلا مسافر دی پا نور ملکونو کے چاہی منگ سر پا دی اجتماع کی شریکو، سکرینو نا لگولیو پا خپلو دیروں کے مرگری و تراغن شویو، یورپی ملکونو کے، اسلامی ملکونو کے. دعاو کئی چی اللہ دا غی پا کارونو کے دیر خیرونا و برکتونا واچائی. پا دی اجتماع کی زمانگا دیر لوی انتظامی، کانٹین انتظامی، دا ملمانو انتظامی، دارو ضیوفی، دا ٹینٹونا تاسو وی نئی، دا لاری وی نئی، دا خدمتگاران وی نئی، دا پتشو لاسو نکی گی. پدے کے ڈیرو خلقو مالی امداد کڑئی، بدنی امدادی کڑئی. دعاو کئی چاچ سورہ امداد کڑے کہ مالی دے او کہ بدنی دے، اللہ دے اگے ٹول عجر عظیم ورکی. دا سٹیج خدمت دے، دا لارو خدمت دے، دا انتظامی خدمت دے. کہ زمان دا جماعت انتظامیہ دا، کہ دا پولیس انتظامیہ دا، کہ دا ادارو انتظامیہ دا. دعاو کئی چھے اللہ غیل عجر عظیم ورکی. پا مسلمانانو چھے دی وقت کی کم تکالیف دی، آغا ملکونا چھے دا مسلمانانو خلاف دی، یہود و نصارا دی، ہندوان دی، اگئی متفق شوی دی او دا مسلمانانو خلاف اگئی کار گئی.
دعا وکړئ چې الله پاغي پخپله کې اخته کی او مسلمانان ته اخلاص کی. الله د مسلمانانو په میانس کې اتفاق او اتحاد پیدا کی. الله د مسلمانانو ملکونو په میانس کې مینا محبت پیدا کی. الله د مسلمانانو ملکونه د امن ځایونه وګرځي. کمه کمای او کوتاه چې د مسلمانانو په حاکمانو کې دي الله دې غلري کی او الله دې مسلمانانو حاکمانو لا توفیق او طاقت ورکړي چې هغه اسلامي قوانین نافذ کړي. ډېر مرګري نارینه زنانا چای دا بیانونه اوریدل او ناستو دا یو ضرورتونه دي. الله دغه حاجتونه لري تر سره کی او الله دغه تکلیفونه لري کی. زمونږه سه بیماران دي، زما خويندې بیماران دي، اوخه می بیمار دي، خدای می بیمار دي، نور بیماران دي. دعا وکړئ چې الله یې ټول شفای کامله ورکړي. دا ځای دا پنځبیر چې دا د حضرت شیخ القرآن یو صدقه جاریه ده، دا مرکز چې حضرت شیخ القرآن یو صدقه جاریه ده. الله دې دا مرکز نه خرابوي. الله دې دا مرکز همیشه لپاره آباد لري. الله دې دین همیشه توحید او سنت چغي اوچتي کی. الله دې دې ځاینا څنګه کار د توحید او سنت شروع ده، د قرآن خدمت شروع ده، د حدیث خدمت شروع ده، د افتاء کورسونه شروع دي، د علم طب کورسونه شروع دي، د کتابونو کورسونه شروع دي. الله دې له نورم ترقی ورکی. زمونږه جماعت چا د وحدت المدارس الاسلامیہ بورڈ هغه جوړ کړي او روان دي. الله دې هغه له نورم ترقی ورکی. په بونیر کې، په ثوابای کې، په باجوړ کې چې په چا باندې تکلیفونه راغلي دي، په وزیرستان کې او په نورو ځایونو کې چې په مسلمانانو تکلیفونه راغلي دي، الله دې په وس کې ول ډېر خوشاله ورکی. الله دې زمونږ ټولو نه هغه اعمال سرګن کی چې الله په رضا کیږي. زما استاد مولانا عبدالحلیم سے بیمار دے، ما ته نه منطق او د فلسفي کتابونه ویلیو. دعا وکړئ چې الله غیله صحت کامله ورکی. نور سه بیماران دی غي دعاګانې وختي دي، دعا وکړئ چې الله غیله صحت کامله ورکی. الله دې په موږ باندې خپل رحمتونه راولېږي. زما بچي یمان چې شهید شو، دعا وکړئ چې الله غلا جان خسته کی. الله دې زمونږ نه اعمال سرګن کی، زمونږ رب دې زمونږ نه رضا شي. الله دې منګه زمونږ دا کار دغه سمیرات نه پریدي. الله دې لا صحیح خلق پیدا کی. الله دې نیکان صالحان کسان پیدا کی چې د الله دې خدمت کوي. زما مرګري، زما د جماعت ارکان چې ما سره وګولار دي، کاغه د سټیج والدي او کاغه نور دي، الله دې هغه ټول اجر عظیم ورکی. الله دې زمونږ د اتفاق او اتحاد همیشه لپاره آباد لري. الله دې کی چنن دا کوم خلق په دې اجتماع کې شریک دي، دا ټول دایان د توحید او سنت وګرځي. الله دې په خیریت باندې خپل کورونو ته ورسوي. الله دې حفاظت وکړي. د چا چې څه روزګارونه نه، الله دې ول خر روزګارونه روان کی او الله دې زمونږه د ټولو حفاظت وکړي. الله دې زمونږ نه اعمال سرګن کی چې موږ په آخرت کې خوشاله یو. الله دې موږ دا اعمال نو ساتي چې هغه زمونږ د رسوای او د ذلت سبب ګرځي. څوک چې راغلي دي او چا سا واجب ضرورتونه دي، الله دې خپل فضل او احسان باندې پوره کړي. الله دې ټولو حفاظت وکړي. الله په خیریت باندې خپل کورونو ته ورسو. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ټول مرګرو ته اجازه ده. الله